السلام علیکم ګران کتونکو زروش تاسو ملګری سنا ولا کتونکو داټ مزه په لور دی شکوله کې موجوده ما تاسو کته د ما سره یو مشر ما سره ناشته بالکل درته 100 کولن چکن بیمار دی او به چکن دی د پښور راغلی دی دلته شکوله ته چکن راغلی په دې تامبو کې چکن نه ژوند یې ری بالکل دی چکن درې مشل ته وښونه بل خپل غربت نه وژن چکن دی راغلی د خط علاقې نه زګ جن خپل کورونه نشته خپل وس درې نشته ځان رزق رزق د ګټو لپاره هم نشي پیدا کولای دیون چې کوم دی په خپل بیمار هم دی نه بالکل چې کوم نو بالکل سودا سره سوګ نشته لري دا چې کوم نه په یو تام بو کې یو ځکه بل څه نغري دی دا وخت چې کوم دی راغلی درې میاشتې وښ دی پېښور نه راغلی دی د پېښور دلته راته کړی دی نو بالکل زما ته په اوسنکو چیرته د بیماری سوا او تاسو کوم نه د سو جوان ته پېښور راغلی کاګی اسلام علیکم کاګی تاسو نوم څه دی ښه فاروق درته وایا تاسو کوم نو بیسیک تاسو کوم ځای په خبر یو اصل کې خو بس په خوانم کورونه مورونه هم دغه کړی دی او مشران او کنه بس خدای به اوس کورونو کې پاتې کېږو اوس دونه بس تس مې نشته ځان له مې جونګړه تیاره کړو دغه کړی دی او بس هغه ټایم دی وخت دی تېرو بس یم کار نشته روزګار نشته زه داړه بیمار یم زما بس دی خفګان د لاسه بچو ته به مې کتل یو به مې ویل خشته دي بل به مې ویل خشته دي یو به م جامې اچول بند به م یو سوب با چول بل با چول آغا خام خا پل پردی نو بس دی دلاس خبگان پول پول آغی دلاس زما دیڑا که رسوله اوشو رسوله پوشو بس بیا سر یارانو نا سب دوستانو سب که یا کرش فی سپور فی چا تا میو جڑا چا تا پریاد میو کو و بس آغا خپل آغا لین می برابر کو اوت بندین بل کن پیرا بانی خطه لیجی چی کم شرمور دا خلق کن کده بیماره کمرا بانی آغا کلا وارا لیجی کلا زه دې مشران ته ریکویسټ کوم او دا زولی هم نیسم مهرباني وکړئ دغه شان داسې خلکو ته راشئ سن چې دیو دي تاسو د دې بیان واورئ د دې فریاد تاسو واورئ چې بیمار یم زما زړه آپریشن کړی دی زه چې کوم د قرضونه ما باندې و پېښور کې زما قرضونه وس نه کېده د هغه قرضونه چې کوم زه راغلی یم دلته پردي وطن ته راغلی یم دلته چې کوم زما سره وس در نشته زه بیمار یم زما کور ولا زما ځانه ذات هغه بس ماله څه کار وکړي څه به ماله وکړي بچي مې واړه دي ماشومان دي هغه د کار نه دي مهرباني وکړئ زما چې راواز څوک اوري یا ته زه ریکویسټ کوم او برای کرم زه ته په رخپو پرې وځم چې زمونږ کوم د علاقې مشران دي چې راشي او داسې مشران چې کوم دی تاسو امداد وکړئ به دې تاسو کوم دی نو ساوه هم ملاوي کړي تمې تاسو پروس په قیامت تپوس کړی کېږي ستا د روډ او سړک تپوس نه کړی کېږي باوجود راته ووایم تاسو کوم دی اوس کوم علاج دی تاسو علاج جاري اوسو د لکې کې نه کوي او په خدای یقین کلم ګیر سرجن دی هغه دوا نه راکو دی کړي او بس مې نشته دا د چټ زور شو خو بس نو دوا یې مو وانه کته مو تاسو خبرو چې دوا شان ډاکټر لمګیر هغه تله مو باندې تقریبا شپې را لې تاسو دا غټ چټ کته شي د 22 9 2019 ډېر ټایم و شو خو زما چې کوم نه د بد قسمت زما د وس مې نه کېده روپو دوا یې قشم پتره دوا یې ماته نه ملا شوی زما د روپو نه کوم ماته نه ملا شوی اگر جرا تو یا وشه کم نه زیات خلک تاسو ګوري زیات کتن ګوري زیات پختانه هم تاسو ګوري تاسو هغه نه سو ته وای چې تاسو امداد وکړي بس صد الله د رضا د پاره چې صد هغه لړ کو خو شي هغه د ما سره وکړي سو دا نه مجبوروم چې مال بنگله والے مال داو کې مال زو ډیر بے وسه ما ډیر ناچار ما هغه باندې د الله پیر زمانه د الله ور باندې نظر دی د الله ور کړه د ور سره چه سره کئی ما سره دمداد کی خاص اوره د پات اوره د خلا سره د دادا من دې د بچو د غم او ساتي کګیدا تو استا چې کوم بچنګی دی دا مستقبل دی دیو با دیو با غټیږي دیو مستقبل سره پولیشنی بس جی هغه د بچ دی هغه مدرسې ته ترې دی هغه د یو جنې دی یو الک دی او بس هغه بس هفته پس را راشي بس بیا ته لګم بس د زما په پکاري دی او نور خو جون کې سن نشته تا ته خو پتا منگلم پاتے دے گاڑیں پاتے کتونکو تاسو کاغذی خبرو د ډیر زیات درڅوس خبره ده مونږ چې کوم خپل هم خفګان نه لې ځکه چې مونږ پرواز وک مونږ ځکه نشته چې زمونږ شکر الحمدلله والي سپتا زمونږ مورکه شته زمونږ رونه شته زمونږ سر سوري شته
زمون ذکر لفرایده چون کې دسه حال په یوه مسلمان وسې په دې ما مجیره غلې کو دسه حال په موږ را لګا نه به وجه کم نه به با پته موږ ته ولګي مهرباني وکړه چا هر څه وس کیږي چا 500 وس کیږي چا 100 وس کیږي نو راشي بالکل دا شکولې کې لوړ دی شکولې کې دا ټیم دی موجود دی په تامبو کې ناشتي مخامخ چې کم نه پېټرول فم دی کم دیر خان او رفیق جی الله وبخي دا غو فم چې کم نه مخامخ دی تامبو لګي دلې کتونکو د ټولو به مهرباني وي دیو لمر دیو سره بیتو مو کې دیو کم نه مرسته وکې دیو سره امداد وکې همدا جنت ګټلې همدا ثواب ګټلې بل سکے ثواب نشتا بل سکے جرت نشتا صرف دا غشن دا مسلمانان سرا خیگڑا کول بے دا غریم یتیم دا خلقو سرا خیگڑا کول دا غٹ جنت تے کتن کو ادی دعا سا دا پروگرام ختمو ما تی چرتا یا اللہم خوشحالا باسا تا دا خپل کوربا سنا ولال جاتور کی تلوی اللہ پامان